سلامونه مو ومنئ. نن په دې لنډه ویډیو کې تاسو ته د پښتون افغان ملت قام د یو بلې قبیلې په هکله لنډ معلومات درکوو. د نن زموږ په مخامخ د پڼي قبیلې ذکر کوو. زموږ نسب پیژندونکي پوهان پڼي د پښتنو د غورغښت د ټولنیزې ډلې نه شمېري چې په سویلي پښتونخوا، افغانستان، پاکستان، بنګلادیش او هندوستان کې میشته دي. په پخوانیو تاریخونو کې چې د دغې قبیلې یادونه پکې شوې ده، هغه تاریخ خان جهاني یا مغزن افغاني دی چې مؤلف یې چې لیکونکی یې خواجه نعمت الله هروي نورزی و، چې د هند د مغولي واکمن جلال الدین محمد اکبر د دربار تاریخ لیکونکی یعنی مورخ و. همداراز په انګریزي مورخینو کې میجر راورټي مونټیورټ الفنسټن او د پټان د کتاب مؤلف سر الفکر هم په خپلو اثارو کې د پڼي قبیلې یادونه کړې ده. د سویلي پښتونخوا مشهور ادیب او تاریخ پوه پروفیسر ولی محمد خان سیال کاکړ په خپل اثر پښتو او پښتانه په سویلي پښتونخوا کې د پڼي پښتنو په اړوند داسې لیکلي دي: د پڼي قبیلې اصلي مرکز د کاکړستان د ژوب ناوه او د بوري تاریخي سیمه ده، خو بیا پڼیو خپله پلرنۍ سیمه پریښې او د لوی تاریخي پښتونخوا نورو سیمو ته لیږدېدلي دي. هغه وخت چې پڼیانو خپل اصلي ټاټوبی کاکړستان پرېښودو، ځنې یې په پښین کې میشته شول او ځنې یې د سویې په تاریخي سیمه کې آباد شول. د پښتونخوا مشهور مورخ سید بهادرشاه ظفر کاکا خیل په خپل اثار پښتانه د تاریخ په رڼا کې لیکلي دي: پڼي هم د کاکړو په څېر مشهوره او پخوانۍ قبیله ده چې جرړې یې تر ویدي زمانو پورې رسي، چې د دوی ځینې خلک په افغانستان او ځینې هم په دکن کې استوګن نه لري. یعنی د بهادرشاه ظفر کاکا خیل له مخې پڼیان په افغانستان او په دکن هندوستان کې استوګن دي. د تاریخ هیات افغاني مؤلف ډیپټي محمد حیات خان له نن نه 143 کلونه دمخه د پڼیو د قبیلې په اړوند داسې لیکلي دي: د دغې قبیلې د نسب له شاجرې نه د دغې قبیلې د شاخونو او څانګو ویش ډېر ښکاره او واضح دی. د دغې قبیلې شاخونه هم په کاکړو ورګډېږي او د پڼي د قبیلې سیمه چې سوی نومیږي د کاکړو په سیمه پورې اړه لري. کله چې یو مسافر د ډاډر له سیمې نه په لومړي مزل د شمال خوا ته لاړ شي نو سوی ته رسیږي. د سوی سیمه د کلکې خاورې نه جوړ شوی میدان دی چې په ځینو ځایونو کې یې غرنۍ ویالې راوځي چې د ځمکو په خړوبولو کې ورځنې ګټه اخیستل کېږي. د سوی او ډاډر نیل ډېر غوره جنسیت لري چې په کندهار او ایران کې د ملتان د نیل پر پرتله زیات پیرودونکي لري او د خیرپور د نیل سره برابر شمیرل کېږي. د دغه قبیلې د ایسوټ او موساخېلو شاخونه د کاکړو د سیمې ختیځ خواته په یوه غره او صحرا کې اوسېږي او د موساخېلو له دوو څانګو نه د بلیل د څانګې نسل د شمېر له مخې زیات دی چې زیاتره یې د کرنې په چارو بوخت دي، او دویمه څانګه یې چې لهرزي نومیږي د شمېر یې د بلیل د څانګې په پرتله لږ دی، نو زیاتره خلک یې په مالدارۍ او د غوایانو په ساتنه بوخت دي. د پڼي قبیلې د لون شاخ
د چخن او کندر په سیمه کې اوسیږي چې د کاکړو د سیمې لویدیځ ته پرتې دي او د دوی د استوګنې له سیمې نه مالګه د ځمکې د خورې نه ترلاسه کیږي او دغه کسب خلک د مالګه ټولوي او په اوښانو او غوایانو باندې یې کندهار او د کاکړو د مندوخیلو سیمو او نورو شاوخوا سیمو ته د خرڅلاو لپاره وړي او په عمومي توګه یې د غلې سره تبادله کوي او په عمومي توګه یې له غلې سره تبادله کوي. ځینې وختونه چې د غلې بیه لوړه وي نو د غلې سره یې په یو وزن ورکوي او کله هم 2 چنده اوربشې او جوار ورباندې اخلي. د پڼې شاخ د خلکو دود او دستور کټ مټ کاکړو ته ورته دی خو د پڼیو یوه څانګه چې امیرزي نومیږي او د ستوریانیو د قبیلې لویدیځ ته پراته دي نو د هغوی دود او دستور د شرانیو د قبیلې خلکو ته ورته والی لري. د پڼې د قبیلې ټول شمېر چې په خپلې پخوانۍ سیمه کې پراته دي 80,000 تنو ته رسیږي. د راولپنډۍ په چاچا او هم د هزاره په سیمه کې د پڼې په نامه یوه سیمه شته چې پڼې پکې اوسیږي. د هندوستان په دکن کې هم د پڼیو په نامه یوه سیمه شته چې تقریبا 2,000 تنه پڼې پکې استوګنه لري. له دې نه پرته د هند د هریانه ایالت د روهتک د ضلع په کوهانه کې هم پڼې استوګنه لري چې شمېر یې تر 50,000 تنو زیات دی. د هند د اتر پردیش د ایالت په خورجا نومي سیمه کې هم ډېر شمېر پڼې استوګنه لري. یو شمېر کاکړ د هند د لویدیځ بنګال په ایالت کې هم اوسیږي. د هند د اندھرا پردیش په ایالت کې هم پڼې ژوند کوي خو هندوستاني پڼیو خپله ژبه له لاسه ورکړې ده. د هندوستان په تاریخ کې پڼیو ډېر رول لوبولی دی. په تېره بیا د داود خان پڼي چې په 1913 میلادي کال کې د هند د مهاراشټرا د ایالت د خاندیش د سیمې نامتو صوبهدار تیر شوی دی. د پڼي قبیلې شاخونه د پڼي د پښتني شجرو سره سم پڼي د دانی زوی او د غورغشت مسی دی. لاندینۍ شاخونه د پڼي اولاده ده. ختاني، مرغزایی، سیڼ، مرغستن، کاسم، ساهنګ، زمری یا مزاری، ببرګزی، خوژک، ایسوټ، شکوڼ، لهون، سامی، واپال، عثمان خیل، شدی خیل، موسی خیل، علی خیل، بلیل، لهرزی، حمزه خیل، ملیزی، عمر خیل، ممیزی، مردوخیل، نصرزی، انزرزی، حسنزی، مولیزی، بابړزی، عزازخیل، هیبتخیل، دریپلاری، سینزی، مخدودزی، کمالزی، جلالزی، خدوزی، احمدزی، ادینزی، ملیزی، شالمزی، عمرکټزی، کرموزی، شادیزی، تولازی، کرمزی، توتیزی، داروزی، ادینزی، خاتوزی، کانوزی، خواجګزی، بازی، مرسینزی، کابلزی، بهرزی، بایزی، بادینزی، هرزانخیل، مکیزی، خانزی، خویدادخیل، زروخیل، حلالزی، کدازی او داسې نور. مننه.